السلام علیکم ملګرو، څنګه ښه یې؟ کنه نننی ویلاګ دا پرونی واقع په باره کې چې کوم پټاګرام کې کوم کسان په لفټ کې نه هتیو سټوډنټس وو، او هغوی د پاره هغه پښتنو چې کوم سټرګل کړی وو، کوم محنت یې کړی وو، په کوم جذبه سره هغه راایستي وو، نو هغه کسان ته زما طرفه سلام پیش کوم چې دغسې خلک په پښتنو قوم کې وي نو پښتانه به نه ده کېږي، بل چا ته به غلام کېږي نه، د بل چا ده کېږي به نه. نو هغه کسانو چې کوم دي ډېر د جذبې نه کار اخیستی وو، او ډېر په ښه انداز سره یې هغه هلکان چې کوم ټول لبار کړل. اوس دلته یو خبره بلم ده، زیات خلک زموږ په پاکار مې پسې هم خبرې شروع کړې دي چې دوی هیلیکاپټر نه ورکول، او دوی د هیلیکاپټر ایس ای جی کمانډو تاسو ته خبر ورکړل، نو پاکار مې پکې خپل محنت ښه هغوی هم خریس کې کار او ښه د هسې کوشش کړی. خو که تاسو زه خبرو کوم نو زمون پاکار مې چې کوم ده د هغې خلاف شوی، تاسو نه بیا به ستاسو مل چې کوم دی هغه به بیا ترقي نه شي کولی، او د پاکار مې سره ورزیدل غواړي. تاسو کتی شئ ایس ای جی کمانډو هم راغلي، دوی ته به دا طریقه هم دغه ایس ای جی کمانډو به ورسره په دې کې شامل دي، په دغې کوم لفټ چې کوم دوی دغه کړی وو، او بل هیلیکاپټر نه کېدو نه چې په هیلیکاپټر باندې کېدو نه دوه راغلی وې. او بیا هغوی ویل چې موسم خراب دی، د موسم صورتحال سره نه کېږي، او بل دا چې هیلیکاپټر ته هغوی ته هوا کول او نه راټیټېدو شو بې، نو ډېر مشکل دغه وو. نو په دې ټیم کې هم زموږ خلک زموږ په آرمی پسې خبرې شروع کړې، زموږ په ادارو پسې خبرې شروع کړې چې دوی داسې دي، دوی هغسې دي. د هغې خلکو لپاره وایم چې تاسو په بارډر باندې شپه وکړې، او کله تاسو شهیدان چې تاسو کله په ګولۍ ولګي تاسو بیا پته ولګي چې څنګه چېرته یا پاکان مې څنګه ده. هغوی په تاسو کور کې ښه ښکلي خوبونه کوي، هغوی تاسو ته بارډر باندې جنګېږي. منم چې پاکستان 70% هغه هغوی ته ځي، خو هغوی څونه محنت دغه کوي جنګېږي د بل ملک لپاره. بل زموږ ریسکیو ادارې باندې هم ډېر خلکو دا کړی دي چې ریسکیو، او زموږ ریسکیو ادارې ته زه سلام کوم. ریسکیو خو ډېر یو ښه اداره ده زموږ پاکستان کې، چې کله تاسو کالم وکړئ نه تاسو ته 15-10 منټه کې ځان په تاسو سر سونګري تاسو ځان رسوي، او تاسو ته چې کوم دی په سټیټ ډایو سر چې کوم دی سر سي هغې تاسو ته هغوی درکوي شي. بل زموږ آرمی هم زموږ ډېر حفاظت کوي، زموږ د پردي ملک لپاره جنګېږي، د خپل آرمی سره ورزیدل غواړي، ورزیدل پکار دي، او د خپل آرمی چې کوم دی د هغوی یو ملاتړ جوړېدل غواړي چې کله قوم. او دغه بل یو خبره پکې دا هم ده چې سیاسي سړي دپاره آرمی پسې خبر نه وي پکار، او خپل آرمی سره سپورټ کول غواړي.